बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नए टॉपिक जमुन सर पंगस लाइक प्रोटेस्ट है कि ओ माय कोर्ट पंगस लाइक प्रोटेस्ट है बारे की मुंगा खबर कड़ला लगे तसी प्रोटेस्ट चाहता पंजाबी पेशान सा खसूसियत भी की पो हकीकत की पंजाबी नो नो पागे की मुंगा तारी क्लासिफिकेशन कर यो मैगजो माय कोर्ट और बोलो ओ माय कोर्ट मैगजो माय कोर्ट बारे की खबर शो नंद दे ओ माय कोर्ट तमंग वाटर मोड जम आयो वाटर मोड तो पदी वजह आयो सीधा मोस्ट ज़्यादातर उमर कोट अमुक तप उबो की मिलाएगी एक्विटिक लाइफ की मिलाएगी दैट इज़ वाई वी कॉल इट वाटर मोड्स द ओ माइकोट बहुत सो अमुंग जनरल करेक्टरिस्टिक वायु जल्दी आम सा खसूसियत थी नदी खबर नहीं हैबिटेट खबर कहूँ नो ड्यू एक्विटिक ज़्यादातर दी एक्विटिक दी मतलब ड्यू पोबो की उसी और द उबो ने अलावा भी दसमुसरा डैम्प सॉइल के मिलाएगी डैम्प सॉइल क्लियर लमदा शनखा रही ددی د موډ اف نیوټریشن خبره کوم دا موډ اف نیوټریشن کې دیو د هټروټراف هټروټراف مطلب دا دی چې دی خپل خوراک په خپل نشي تیارو نو دی خپل خوراک په خپل نشي تیارو نو دا هټروټراف دی هټروټراف بیا دی موضوع په دوه قسمه کې دی شي یو ته مونږ وایو فیراسایټیک او پیراسایټیک مونږ هغه ته وایو چې هغه خپل خوراک دا جوندی شي زنه حاصل زین نه سیز نه او بل له سیپروفایټیک سیپروفایټیک مونږ هغه جاندار ته هغه سیز ته وایو چې هغه خپل خوراک د مرده شي ناسیل ای نو دیو سیروال جوړ لري سیلولوز نه ځکه موږ د پنجای نه دا جدا کړم په دی وجه ته سو دوه درې خبرې نیو خبره پکې دا سیلوال نو د پروټ د پنګس لای پروټیسټ سیلوال د سیلولوز نه جوړل او د پنجای د پنګس سیلوال د سوجنلو هغه د کایټین نه جوړي موږ د دیو خبره کوو د ریپروډکشن چې دیو او ما کوټ خپل بچی څنګه پیدا کوي نو او ما کوټا ریپروډکشن په دوه قسمه کوي اسیکشن ریپروډکشن هم کوي چې هغه اور زو سپورز باندھنے کے زو سپورز سے شیئرس پہ پیجنوں دین علاوہ دیو سیکچول ریپروڈکشن ہم کہو لیشی مطلب گیمیٹس گیمیٹس ملاوی نو گیمیٹس چی ملاوی شنو داگی تمہیں گوائیں سیکچول ریپروڈکشن نو پر ریپروڈکشن باندھنی دا پویدو رو پارا دا دیا نمخ کی تاسو زمان سا دا دو ٹکیو پیج ہے یو دے مائسیلیم ایو دے ہائفی او مائی کوٹا چی کمپلیٹ کم جسم دے ٹوٹل جسم تھریڈ لائک سٹرکچر دے تلو گوری دس تھریڈ لائک سٹرکچر ہے دسی یو تار دار ہے بل تار پسی دار ہے زیدہ دی سٹریٹ لائک سٹرکچر دی کمبینیشن دی منگسو ہوئیم دس از کال مائسیلم مطلب دی او مائی کوٹا یا پنگس لائک پروٹیسٹ چیزا کم جسم دی دی ٹوٹل جسم دی ایٹ ٹو زیڈ کم جسم دی دی تا منگو ہوئیو مائسیلم کلیر دا لیکن دا زمان سر دا او مائی کوٹا ٹوٹل جسم دی دس از کال مائسیلم ہاو اس پکی دا ہائی پی خبر ہے کہ ہائی پی سے شیئر نو دی ٹوٹل جسم تا وګوره په دی ټوټل جسم کې دی یو تار ته دی یو تھریډ ته دی یو تار ته یا دی یو تھریډ لائک سټرکچر څنګه سوال شو ہائی پی نو دی چې کوم خپل پروډکشن کوي نو د دې مونږ یو مثال ورکو دی یو ندی او مایکوټا نیو کاسترا یو سپیشیز مونږ راغست دی هغه دی فیټوپتورا ان پیسټن فیټوپتورا ان پیسټن کی ریپروډکشن څنګه کی دی ته ګوري ندی فیټوپتورا ان پیسټن په بارے کې تاسو خبر کوم په 1840s کې په 1840 نه 1850 پر تقریبا په دې ټیم کې دی چې کم دا کم او مای کوټا دی په 1840 کې 1840s په دې کې دا په آیرلینډ کې آیرلینډ په آیرلینډ کې هلته کې هغه ټیم کې دا خلکو تقریبا د خوراک هاٹ سورس الوګان پوټیټو کلیر نو دی فیټوپتورا ان پیسټنز رااله او دی الوګان په دې بوټو کې دی بیماری آنے ولا غوړي د چې بیماری نه ولګي هغه ټول لوګان تبو برباد شو نو الوګان خراب شو الوګان مسه نه جوړې د نشه جوړې د نو دا الوګان خو ته دغه ټیم کې د آیرلند د خلکو مین سورس د خوراک نو دیو ته د خوراک ذریعہ کم شو خوراک ته کم شو نو په دغه ټیم کې تقریبا د دیو 4 لک کسان د ولګي نه مړ شو کای د 1000 لک 4 لک کسان د ولګي نه مړ شو ټیک ده او باقي چې کم خلکو هغه د آیرلند شپ شو چرته امریکا ته هغه امریکا ته داغو مائگریشن کو نو دا فیٹوپتورا ان پیسٹنز ډیر خطرناک او ډیر یو بدنام اند کی او مای کوټا دا پنگس لایک پروٹیسټ د شدید وجه نه دومره خلک مړی دي ډایرک دی نه دی وجل بلکې ان ډایرک وجل ان ډایرک مطلب دا چې دا لوګان تباہ کړو او لوګان د خلکو خوراک او هغه د خوراک نه ویلو نو 4 لک تمړ شو او باقی دا غزینه لاړو خانو دا فیٹوپتورا ان پیسٹنز مونږه اوس لایف سائیکل باندې خبره کوو چې دوی خپل بچی څنګه پیدا کوي لائف سائیکل آف پیٹپتورا نو دا دسی چلی اولے بتی دا ایس ایک چول وائیو نو پا ایس ایک چول کی دسی چلی لیکا پرس کا دا زمان سا علو دے دا علو پانا دا
پدی الو پاړه مانی دا اور کوټه پښم باندې کې شه جوړم دې د زما شو پټپ تور ان پیسټن دا دا مطلب مای سیریم دې دا بزن توس لګ غټ کما لګې زوم کما نو دا مارا واغی دا غسې ټیک شو دا تور شه دې پدی پاړه مانی دا نه ودا گرین کلر ز شو چې دا پاړه یې سره دا دا پاړه دا دا پدی باندې دې نو دې خپل ځان باندې وس تھری لائف اسٹرکچر جوڑے گا دسی ٹھیک شو دسی جوڑی نو دل بدی مان بل یو اسٹرکچر رکھی یو اسٹرکچر یو بل چیز پر رکھی دا چیزی تو منگا سپورنجیا ہوئے سو تو سپورنجیا دی سپورنجیا کی تندہ جوڑے دل سپور جوڑے دل شروع شو سپورس پتی کی جوڑی گی کلیئر دا پکی سپور دی نو دا سپورنجیا چکلا مطلب پل مچے اور شی پل آخری وقت اور رسی دس پورن چې دا دیوال نه راسته کلاس سټراکچر دا بوښ لیک دا به تراوي دس پور د سي راول لري دینه چې دا پور څه کترال نو دس پور د سي جوړ شي یو ټو پلیجر به سي یو دا غټ پلیجر به وړک پلیجر نو دې ته مونږ و زوس پور وای زوس پور یو دا شو د سي بل ډیر شه زوس پور پیدا شو کلیر نو دا دلته کوم د زوس پور پیدا شو دا بوس چې ته چته بل پانه باندې کوي نو دسې طریقه باندې به دا خپل بچه پیدا کړي نو دا ای سیکشوال ریپروډکشن شو د زوسپور په ماده سره زوسپور او دا یاد ساتي چې په دې کې دا یو یونیک باندې خصوصیت چې یو بلیجل په کې لنډه یو بل په کې اوږدی اوس مونږ خبره کوو د سیکشوال ریپروډکشن آف پټوپتورا ان پینسټن لکه پرس کا زموږ سره دا یو مایسیلیم دی دا یو جسم دی مکمل دا پټوپتورا ان پینسټن دی نو دې کې اوس چلو شي داسې چې دا زموږ سره هم دغه سیز دی دغه میسیلم دا پسې دا تھری گلاس سټرکچر دی های پی کلیئر دلته په دې باندې یو دوه سټرکچر جوړیږي په دې میسیلم باندې یو دوه سټرکچر جوړ شو یو سټرکچر دا دی او بل سټرکچر دا دی کلیئر نو په دې یو سټرکچر ته به مونږ د فیمیل نوم ورکوم دا ٹھیک شو او دې ته وایي آرچیگونیم او دا آرچیگونیم نه راځي دا بل کوم دویم سټرکچر دی دې ته موږ وایو انتریډیم اوس دلته ګورې په دې آرچیگونیم یا په دې فیمیل حصه کې دا فیمیل حصه ده فیمیل حصه موږ په دې شي باندې شو کوم او میل حصه موږ په داسې باندې شو کوم نو دلته کې دا نیوکلس دی په دې کې دا نیوکلس یو د نیوکلیای نیوکلیای چې دا غټ دی او دا ورکوټه دی نو دا دواړه به شي پیوز د دې د یو نیوکلیای او د دې د نیوکلیای به پیوز شي نو دې بس جوړ کې بره دا به جوړ کې زایګوټ دې دوړو زایګوټ جوړ کوم دا یاد ساتي چې کله په دې سیر پروډکشن کې چې یو نیوکلیای غټي او بل نیوکلیای ورکوټي او هغه ملاو شو دوی ته موږ وایو او ګیمي څه شي وته وایي او ګیمي نو ځکه دې ته موږ او مایکوټ وایو چې دیو دا او ګیمس او ګیمي پرازیس باندې خپل بچی پیدا کول شي ها دی پیو شو دا دوړو ملو پیمل آرچیگونیم او دا انتریډي ملاو شو دیو زایګوټ جوړ کوم دې زایګوټ کې بیا مزید کار کیږي او دا جوړ کی او سپور جوړ کی هغه او سپور دا زبا دا جوړ کوم لکه دا زموږ سره څه شی جوړ شو دا جوړ شو او سپور دا په دې او سپور کې اوس دا زایګوټ زایګوټ نو سپور جوړ شو او او سپور کې به اوس دلته کې لکه ترقی راځي لکه چیز به کې نور راځي او هغه بس دلته ولګم لکه پرس کا غتا دی او دا او سپور دی دا شی ما دلته راوځي نو په دې بس دې سي په پورته طرف ته یو هایپ پر جوړ شي دا هایپ پر جوړ شو دیتا نو په دې ټیم کې دنه موږ سپورنجیو 4 وایل دا سټرکچرز ماس از کم جوړ دیس از کال سپورنجیو 4 او د دې سپورنجیو 4 په دې ټیپ باندې په دې سر باندې زبوس هغه ته بیا ولې کوم د یو بل سټرکچر یو بجګه غونډه کې شی بل جوړیږي نو هغه بیا دې سی ولې کوم د زمو سره سپورنجیو 4 شو او په دې سپورنجیو 4 باندې څه شی جوړ شو د پاسه پی یو سیک لایک سټرکچر بل جوړ شو بجګه شان شي او هغه کې دنده سو جوړ شو سپور وګ جوړ شو نو دې ته موږ سپورنجیا وایو دا سپورنجیا دی او په دې سپورنجیا کې تاسو موږ څه شی پروت دی سپورس په کې پروت دی سپورس اوس پس کې دا سپورنجیا په بالغ کې بغټي کې په پخی کې نو مطلب دا دیوال به وښلي کې دا وښلي نو دا سپور به تی بار تر شي نو دا برزي د دې نه به دوباره دا شی جوړیږي دا دیو لایف سایکل نو زه امید کوم چې تاسو په دې ټاپک پوه شئ ان شاء الله بیا په نیکسټ ټاپک کې ملاقات کیږي. ثانک یو. الله حافظ.